نظم باندې مې یو کوشش کړی خو هغه داسې د خط په شکل کې هم د هلک د طرفه دی هم د جنۍ د طرف وایي د نیمګړې مینې خط نوي دا دی چې مې پکې ګونګۍ د اظهار ژبه شوله چې مې پکې ګونګۍ د اظهار ژبه شوله د زړه د درده مې شباره غوندې تبه شوله دا به څنګه کېږي زړه مې دا کرل ریبل شروع کړه دا د خمار قسم چې ډېر یې درزېدل شروع کړه ما وی چې څنګه و په تا باندې دا زړه کومه د زړه خبره تا ته څنګه و په خوله کومه په دې خیالونو کې دې راغلم د چلي سوري ته زما د خوږ زړه د ارمان او د دمې سوري ته زه ستا جنۍ ته په دې فکر په خیال کښېناستمه ستا د سوچونو او فکرونو په ټال کښېناستمه په تصور کې مې په غاښو کې قلم ونیو خو بس د نن لرګی دغه یو هم ونیو تا ته خط لیکمه خو په دې خط کې به څه لیکمه تا ته به څنګه د خپل زړه دردونه څه لیکمه د یو جونګړي څه قیمت دی د محل په وړاندې ملنګ څوک نه پرېږدي د داسې ششمحل په وړاندې ته په زربفتو کې په ناز پاللې زما ګریوان کې د غربت ډېرې ټوکړې ګنډلې ستا نازنین سر ته تکیاګانې د بخملو پردې زما پاکل سر ته زما تکیا زما سنګرې نو په ما کې د لیکلو دغه توان مخې ته ملنګ بسته وي د جهانګیر او شاهجهان مخې ته بلها چې به مې د خپل زړه سره جګړه وکړه موږ د خط په لیکو یو بل سره شخړه وکړه هسې نه تا باندې زما لفظونه بد ولګي د بل جنون د سرحد سره مې حد ولګي زړه مې ټینګ نه کړو ستا په لورې مې قدم کېښودو ستا د نامې په وړومبي تورې مې قلم کېښودو خو دا قلم مې هډو مخکې نه تلو ستا د نامې خدای دا څومره وحشت دی د اشنا د نامې دا په نامه مې وچه شوې د قلم څوکه ده دا د الفت اظهار جانانه د علم څوکه ده د محبت په یو اظهار کې زمانې ووتې د محبت په یو اظهار کې زمانې ووتې تا ته مې ونوې جانان ډېرې بوټې ووتې زما د مینې خط هم دغسې نیمګړی پروت دی داسې ګر الفت دی بې کفنه مړی پروت دی دا پسې اوس د هغه جنۍ د طرفه جواب دی د دې خط زما د مینې د اظهار نه ګیلمن لاليه زما د مینې د اظهار نه ګیلمن لاليه چېرته زما په مینه ته نه شې شکمن لاليه بېشکه کوم نامه پرې لیکلې نه ده په خط کې ښکاري چې ستا اوښکه ودرېدلې نه ده منم چې تا لیکلې نه ده ستا د زړه خبره خو زه پوهېږم چې په زړه کې ده ستا څه خبره ته د الفت اظهار زما نه داسې په جار غواړې د زړه سودا داسې شیندلې په بازار غواړي او دې کې شک نشته چې زه تا سره مینه کوم خو پوښتنه یم یو خبره سپینه کوم دا مې واده د تا ودان د زړه په کور ساتمه نم او نموس لرمه زه هم پلار او مور ساتمه د نور سړي د حیا څادر دی ښځه خو مینه د ښکلا ده د وفا څادر دی مونږ زما په خپو کې زولنی مې د لالا پټ کې دی او ما د خپله ځانه ګران مې د بابا پټ کې دی مونږ پکې اوس خو سماج دی د سړو په مونږه اختیار مو نشته بس یو راج دی د سړو په مونږه دلته خپل غیرت او بغاوت ګڼي سړي مونږ تل په خپل غیرت او په پښتو وژني دوی ادم خان بری کوي مدام زور خو وژني ما ته خبرې په الفت کې په دا رنګې مه کوه لیکي خبرې د بادشاه او د ملنګ مه کوه مینه خو تل په سیرت کېږي په صورت نه کېږي یو ځل مې کړی دی بیا محبت نه کېږي جانانه دا ته څه وې څنګه به زه تا هېروم زه لیونی یم په زور په خپله تا هېروم پښتني پېغلې محبت داسې ګوګل کې ساتي لکه صدف چې مرغره په خپل ټال کې ساتي چې به همتونه به اوس به یې په قسمت پرېږدو نور به د سپین تور په منځ کې توافت پرېږدو ته مې دشمار ښکلو زه به دې بنګړي ښکلوم ته مې ماضي ښکلو زه به دې ماضي ښکلوم د محبت مطلب هرګز منزل موندل نه دي دا یو مزل دی خو منزل ته رسېدل نه دي د سرو لالونو خزانه مې د لاسه وځي چې ستا د درد زړه کې مې کله د احساس یو ورځ مخکې مې سهالات ولیدل
کالج ته تلم نو دا شعر مې ذهن ته راغی وایي د دې خلکو نه ډېر لرې چېرته ځمه د دې خلکو نه ډېر لرې چېرته ځمه د دې خلکو نه مې یره پیدا شوې کوم مسافر د سړي کړي یا مسافر چې کم دی نو هغه چې ځانان هغوی د هر چا نه خو خوړه اوس کله خو بیا هم چې کم دی نو مسافر د خیال به پکې وساتو څنګه دی خوښه ده نور احساس کوشش کوم که ما په مسافرو لاریک نه دی کړی مسافر چې نه کړ بس دا خو بیا مسافر خو نه خپه شو ځه غپ لکو یو څه شي مې لیکلي وایي دا ځلې راشه په اختر جانانه دا ځلې راشه په اختر جانانه ډېر مې یادېږي مسافر جانانه چې پکې ستا دیدن کولی نه شم چې پکې ستا دیدن کولی نه شم مور دې شي مورې په مازدیګر جانانه مور و بېروره بې مور و بېروره یوه پېغله وه بې کوره په چغو چړېدله ولاړه وه سرتوره په چغو چړېدله ولاړه وه سرتوره تاوتې جنازه ده تاوتې جنازه ده زما د زړه د کوره د ښاره که ډوړمه یریږمه د شوره د زړه مجال مې نشته چې وجاړم په زوره د زړه مجال مې نشته چې وجاړم په زوره د زړه نه خیرې لرکه د زړه نه خیرې لرکه جانانه په زړه توره خو بینایي په سترګو خو بینایي احساس کوه شمکوره په دنیا کې ښایسته مومونه ډېر دي خو په خدای که مې د یار سره جوړېږي ښایستونه په سرو بوډر نه شي ښایستونه د کردار سره جوړېږي تا د خاموش نظر په دون کې تقدیر جوړ کړی یو مصور د زړه د وینو نه تصویر جوړ کړی ما خو ډېرې سترګې په دنیا لیدلي ما خو ډېرې سترګې په دنیا لیدلي داسې مې جانانه که والله لیدلي کور چې دې په سترګو کې د مینې جوړوم کور چې دې په سترګو کې د مینې جوړوم ما پکې خوبونه ښه بلها لیدلي ستا د بڼو سوري ته چې کښېنم نو دمه شم ستا د بڼو سوري ته چې کښېنم نو دمه شم چې داسې یخ سوری په بیدیا لیدلي ستا د زنې خال ته شیخ کتل او دا یې وویل ستا د زنې خال ته شیخ کتل او دا یې وویل ما په ورځ کې ستوري د سبا لیدلي مچ په توسط